بسم الله الرحمن الرحيم. زي ام حسين او تاسو ګورې هوما بایولوژي یوټیوب چینل خبره کوم لګو سکلرنکیما یا د موږ غواو سکلرنکایما تاسو موږ سره سپورټینګ ټیشوز دي په پلانټس کې د دې نه مخکې موږ کولنکایما چې دا ویل نن مو خبره کوم سکلرنکایما سکلرنکایما اول خبره دا ده چې د دې چې کوم سیل شیپ دی یعنی د دې چې کوم د کوم سیلول نه جوړ دا څه کوي چې شو کوم دې ته وایو چې کله سیلز را ورشي نازو سره ګروپ اف سیل دی هغه د بیا چې موږ ټیشو وایو نو په دې کې دوه قسمه سیلول دي چې یو د موږ سکلیرټس یا سپیرایډز وایو بل چې موږ فایبرز وایو نو دا د سیل شیپ چې د کله چې یو قسم شیپ چې نازو سره سکلیرټس یا سپیرایډز بل چې موږ سره فایبرز د مونو شکل یو بل مختلفي نو زګر د مالې کله سیل شیپ اول خبره مې کیسه نه سپوي کم سکلیرایډ کم سیل شي د دې مطلب دا دی چې سکلیرنکایما ټیشو چې یو قسم سیلز نه جوړه ده نو سکلیرایډ نه بل د فایبرز نه نو دا کم سکلیرایډ شي دی دا سیلز چې دا شارټ دا ډېر زیات واړه واړه بل په کې چې دی وریبل ان شیپ او د دې د شکل پته نه لري د دې یو سیل شکل چې د بل مختلف دی د بل شکل چې دی د بل نه او دا غنی لا پاوند ان ویریس پلانټ ارګن او دا کوم ځای د پلانټ په مختلفو ارګنز کې دا سټرایډ سیل چې موږ یې نو لکه زموږ سره فروټ میوې شوې او دا غنې علاوه سیټ کوډ زموږ سره کوم سیلز دي دا غنې چاپېره چې کوم سخت پټ دي د سیلز چاپېره نو په هغه ځای کې زموږ سره دا سټرایډ دي دا په ټول سخت دي ځکه چې دا سکلیرنکایما کوم چې شو چې دا د زموږ سره د سپورټ کار چې دی ورکړي نو د پلانټ چې کوم ارګنز دي دا غنې چې خامخا سپورټ کوي چې شو نو دا زموږ سره سکلیرایډز په کوم ځای کې دا زموږ سره په فروټ کې په سیټ کوډ کې او دا غنی علاوه دا زموږ سره واړه واړه خپل شکل چې دی په دغه کې شکل چې دی ګوري دا یو قسم سیز دی دوی په قسم سیز دی هغه په فایبرز وایو په فایبرز کې سیز دی چې دی دا لانګ سیز دی دا زموږ سره واړه واړه دا زموږ سره اوتې ارنج بندلز دا د بند په شکل کې دی ارنج دا زموږ سره پستین کې په نیوز کې او وېسټر بندلز دی په سایل او په پلوې وستر باندې چې دا زایلم خپل تر ټولو ښه اشاره کوي ټیک شو دا خبره چې دا بیان ساتي زایلم او دا غوښتل دا وکړو دا تر ټولو ښه اشاره کوي د زړه د تجربې مو سره وستر باندې چې دا اوره وستر یې پای پسې کار دی پرووایډ سترنګ ټو ویت سترنګ باندې فورس مطلب دا چې کله سلی راشي یا دا په ټیټه کې سوم شي راشو کوي دا زموږ سره رول باندې فورس دي نو په تللي تو وړاندې کې دې پټي لا چې کوم سپورټ دراوي کې یعنی سٹیم تا نیوز تا او زایل او پلویم تا نو بدل او خیرا کار با سپورت سوک پر گیتا پایا بچو او پایا بر سوک تیز بلو سارا پایا بر شدید دا نام سیلز دے دچا رسکرم کائما ٹیشو وہ سارے پنکشن سوئے سے کوئی دا دی یو پنکشن چیدے اگر میکینکل سپورٹ دے بل پروڈکشن دے بل کنڈکشن دے دا میکینکل سپورٹ چلے ورکے تو پلانٹ ارگن پلانٹ ارگنز بندا سپورٹ ورکے کلا چکل اویل بکل اٹھے سے تیز ہوای تا سکھلا کرے دا ونی چیدے زور سے بندا سے بائن کی دغه دشي جوکاو کې نو په دغه جوکاو کې دا وایي چې دا اکثر د زموږ سره ماته شي په ډېر وایي چې هغه د دې بچ شي د سره وځينا هغه د دې سکرین کای ماته شو وځينا یا ګریویټي هر طرف ته چي دی دی ون باندې سکس په فورس دی دا غیر بچ کې انویزیبل ډیمیج مطلب دا دی ټول شي د لخت راوالي یا د وړلو والی یا د دې بل سیس راوالي چې دا غینا دی ولې ته نقصان نشي دا هغه نقصان نه چې دی دا د ولې دا چا دې څه کم پټ چي دی په دغه زموږ سره سکرین کای ماټی شوې په سټیټ کې نو دا دې د وژنې د بیس په دې کې دی هغه څه کې بچ کیږي بل پروټیکشن دی پروټیکشن چا ورته سیلز لا او فروټس لا سیلز او فروټس چا نه بچي دی پروډیوټرز نه باز یې سیلز نه چا دې دوه سب پټ چا به ری لکه پرس زموږ سره وښ شو یا زموږ سره بادام شو ته دا په کومه چې ډیر زیات سخت نو کوم پروډیوټر چې راځي نو چې کله په پټه کور ډیر زیات سختي نو به چې دی خړې نشي نو چې ته پروټیکشن کول وکړې او دا به نه راوځي د واټر د نیوټرلز د کنټراکشن چې هغه کوم کار کوي د سخت نه کوي نو په پخې کې تاسو سره بیګینر سپورټ ورکې پروټیکشن کې او کنټراکشن کې او کنستراکشن چې دی نه موږ سره سکلیرایډز دي او فایبرز دي سکلیرایډز دي ا شارټ سینس دي فایبرز دي او لانګ سینس دي سکلیرایډز دي ا تاسو موږ سره چې دی اپروټ کی پسیو کو کی اپ کم فایبر سی کی دازو سر پسٹنگ کی پر نیوز کے پبلش پر نظر دیتے ہیں پوشی میں لوگوں کا سر ضرور شیئر کی ملاوش بلے سے سر آتے ہیں